السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د ټول نمک کې خو د تاسو ټول ته ډیر ډیر د وړوکي اختر مبارکي پیښ کوم چې څومره هم تاسو عبادتونه کړی نفلونه او چا پکې اعتکافونه کړی نو الله تعالی خپل دربار کې قبول کړي. روان یو اختر ورځ ده. کومه الکه ابشار ته ځو؟ جاروګو ابشار ته ځو. ان شاء الله تعالی تاسو ته د جاروګو ابشار لوکیشن دا غي چې کوم یو ده دا غي چې کوم هغه خایست هغه هم تاسو ته ان شاء الله په دې ویلا کې پیښ کوو. او دا مسره زما خواږه شاګردان دي د اختر ورځ وا پروګرام مونږ جوړ کړ. الله تعالی دې دوه خات آباد لري. ان شاء الله تعالی مونږ سره اوسئ پلاری پلاری بوم تاسو سره نور کلیپونه هم شیر کو او د جاروګو ابشار چې کوم هغه خایست هغه هم ان شاء الله تاسو سره شیر کو نو مونږ سره اوسئ. برارا سویل غواړي او جی سویل غواړي لکه تیز وایا هم په انتظار کې اول د ما باندې کم ابرار دی بل هم په انتظار کې ډیر لږ نو څنګه چل ګوزوتی نه بس نو سره نه چیزو انتظار ورته کو لکه انتظار مو کوي سر جی دا صحیح ده نو انتظار ابرار الحق ابرار الحق سے براغه نو د موږ ان شاء الله روانګي دواګانو کې یاد ساتي بلاری بدست نور لوکیشن خو سړي راولې نه سي سر دا راولې بس الله دې کامه خوشاله شي دې مو ټول موږ یو ګډ بو کو نو صحیح ده صحیح ها دا یس ها دا بس موږ روان شو د خیر سره منګوري بازار کې روان یو نشاط چوک دی او مکه په پیټرول هم اچو گاڑی ته ان شاء الله تعالی نو صرف تاسو ته صرف دا شری کومه پر لارې منډا کلیپ چې د اختر ورځ د نو تاسو څومره هم ګوري بازار مکمل تور باندې سره بند دی چې کوم موږ سره ټریفیک دی هغه لګ ډیر شته او نن دا کوم چې ټریفیک دی دا ټول پرایویټ ګاډو ټریفیک دی ځکه چې خلک پر خپلوانو کرا مرګلو کرا چکر لږی انور مازار چې مکمل توګه باندې بند دی نور کله ما هم چې کوم ویلاک شریکړی تاسو پر پروژه کې نو هغه به تاسو لږی چې بازار کې بد ګرځیدو سهل به نو دومره خلک براوته او بس ان شاء الله موږ سره اوسئ نور معلومات نور چې کوم خپل زین دی په مخه هغه به ان شاء الله تاسو سره موږ سره شریک کوو. دا چې کوم د منګورې نوې دلته چې کوم فلای اوور جوړ شوی دی هغه ته موږ ورسېدلو دا تاسو مخامخ خو دا موږ سره د منګورې چرې فلای اوور دی نو ان شاء الله موږ به سیده ځو کانجو ته بزانو باسو او کانجو نه په مخه بیا باندې پدنګاله خو ان شاء الله تیری په نو تاسو سره ان شاء الله موږ ټول خایس د سواد څخه شیر کوو موږ سره اوسئ او دا ویډیو مخ ته شیر کړئ چې د سواد خپله هر چا ته شي ښکار شي.